السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملگر امید ساتم خب جون تبا خوشحال ہے سحر وقتی دے او ڈیرا خیستہ یخ ہوا دا غختل میں چخپل د کتن کو سرا یو خیستہ کل پیغام شریک کما ٹولو ملگرو یارانو دوستانو تا ہاگا ملگری چزما ویڈیو گانے خوخی ما سپورٹ کئی خصوصی دا ویڈیو دا ہاگا خلقو دا پارا دا کوشش کئی دا اختر روز شپې را روانی دی یقیناً چه زیاتو خلقو بزان لا کپڑے پیزار یا دا اختر مطابق قسم رحم چه سیزون خلق اخلی آغا آغستی وی خو بہر حال که هاگ خلق چه کم وسی نکی گی او دا بلچا پا انتظار دی نو کوشش کئی کستاسو وس کی گی دا هاگوی سرا سنسا مرستو کئی خپل دا وس مطابق که تاسو چالا پیزار اغسته شئی چالا جامع اغسته شئی یا د چا څه قسمه مدد کول شئی نو کوشش وکئ چې وکئ د دې نه علاوه هغه کسان چې تیر و ځلې قربانی کړې ده وس نه کوي یا تیر ځلې نه وکړې وس کوي نو کوشش وکئ چې ستاسو کمه هم قربانی کوئ هغه په ښه طریقې سره د هغې تقسیم وشي او څومره هم چې حقدار دی هغوی ته دغه حق ورورسی ټولو نه ضروري خبره دغه درته کومه چې یقینا ګرانی ډیره سیوا ده او کاروبارونو تاسو ته پته ده چې صحیح نه دي او بیا هم خلک کوشش کوي چې قربانی پرې نه دي او کی خو که چېرې تاسو په خپله هم قربانی کوئ او نور خلکو هم کوي نو هیڅکله هم د یو انسان نه دا تپوس مه کوه چې تا د قربانۍ دا ساوری یا دا مثال بیزه شوه یا ګډوری شو یا څومره هم چې ځناور دي د قربانۍ دپاره حلال هیڅکله هم د یو انسان نه دا تپوس مه کوه چې دا تا په څو اغستی دی وجه د هغې دا ده که چېرې ستا ځناور د هغه د هغې نه ګران وي نو ته به ورته وایې چې ګران به دې اغستی وو یقینا چې د هغه به دغه وس کېدو د تیر په نسبت به یا هغه ساوری ارزان اغستی وي یا به ګران اغستی وي او یقینا چې ګرانی سیوا ده نو په هغه وجه به هر سیز ګران شوی وي نو کوشش وکړه چې دا قسمه تپوسونه د هیڅ یو کس نه مه کوه چې هغه یې بد وګڼي او انشاءالله کوشش به کومه چې زر تر زره کله هم کلی ته لاړ شو څومره هم کلیوال رنگونه دي ستاسو سره به یې شریک کوو تر د بلې ویډیو پورې موږ لره اجازت د لوی الله په امان.